هټ اختر اوزا هټ اختر تا ډېری کمی ورځی پاتې وی خان تا خزوای خانه اختر ته ډېری کمی ورځی پاتې دی ریزل خو شکر د قربانې د پاره جنور هم کور کې شته دی کلی ګوان کې غریبان او ګورې چې د چا قربانی نه وی چې اختر په ورځ هاوی ته وخه ورکو سوق پاتې نشي بیگم دا خود ډیره خا خبره وګړله مخکې نه معلومات خو وی د سینوی چې څوک پاتې شي زه زم چې معلومات وکومه چې د چا قربانی نشته دي خان کورنا بهر لاړ شي بهر یو ځای کې عمران شاه سره میلاو شي خانه د قربانې لپاره د ځناور خسته دی او کنا غټ اختر ته خو 15 ورځې پاتې شولې عمران شاه زما کور کې خپل او زه شته د زه هې کې قربانې کوم خو درته وایي چې په کلی کې د چا قربانې نشته دي یار خانه نن سبا کې قیمتي ډیره زیاته ده سا کال د ډیرو خلکو قربانې وس نشته دی الله دې ورسره مرسته وکړي نو بالکل عمران شاه ګرانی ډیره زیاته ده خلک د کور خرچې ته پیسې نشي جوړولی نو قربانې بس وکړي ستا قرباني شته دی خانه تا ته خو پته ده تیر ځل ما هم غوا کې قرباني کړې وه خو دې ځل وس نه لرمه دا غوا ما هم اوزه اخیستې ده خو دا خبرې پرېږده ده چېرته روان یي زه صرف دغه پورې وم ما تپوس کولو چې د چا قرباني نه وي چې اختر په ورځ باندې غوښه ورکو چې څوک پاتې نه شي خو ستا خبره دې ځل ډېرو خلکو قربانې نه دي کړې بس چې څومره وس لرو هغومره مرسته به ورسره وکړو نوره زموږ وس کې هم نه دی بیا خان کور ته لاړ شي کور کې چې وګوري نو وزه نه وي او بیګم بهر راشه د وزه کوم پله لاړه وزه خو نشته دی بیا د خان ښځه بهر راشي بیګم وزه تا خلاصه کړې دی ما درته ویلي او چې وزه مخلصه وه غله ډېر زیاتې څوک پې پټه کېرنه خانه ته چې لاړې نو زه هم کمرې ته نه وتلم ما هم نه ده لیدلی چې ته کوم پله لاړه بهر به وتلې وي ته بهر لاړشه بهر یې وګوره بیا خان وزې پسې بهر روان شي بهر هر ځای کې وزه وګوري خو وزه نه وي ډېر ټایم نه بعد واپس کور ته راشي او خانه وزه دې ولې نه راوسته لکه بهر دې پرېږده وله بیګم بهر مې هر ځای کې وکتله خو هېڅ پته یې نه ولګېده چې اخر دا وزه کوم پله لاړله څنګه کوم پله لاړه اوس په قربانۍ پسې قبضه موږ خدای وي وزې ته سترګې وي دا هم رانه ورکه شوله بیګم ته فکر مه کوه زه پرم ته ځم هغه نه بله وزه واخلم دې کلي کې ډېرو خلکو قربانۍ نشته دي په هر حال به زه قرباني کوم خان کورنا روان شي په کلي کې یو پرمتا ورشي اها پرم کې ټولې وزې وي نصیر زه د قربانۍ دپاره وزه خلومه تا سره څه ریټ کې دي وزې خانه تا سره خو کور کې د قربانۍ ځناور شته دی نو ته په بل ځناور باندې څه کوې نصیره ما سره کور کې وزه وه خو نن کور نه غایبه شوله پته نشته چې په خپله کور نه وتلې ده یا چا غلا کړله خو تا سره د وزو څه ریټ دی خانه ما سره تر ټولو اوچت ریټ وله وزې په 100,000 روپۍ دي او کم ریټ وله 40,000 دي نه کم ریټ ما سره نشته دی نصیره لږه ګزاره وکړه چې زه درنه ښه وزه واخلمه ته د اسمان والا ریټونه مه وایه بس 45,000 پورې ښه وزه راکړه ته د ریټ فکر مه کوه تا ته 45,000 روپۍ ښه اوزه ولګومه تا نه خطه هم نه ډېرو خلکو اوزې بوتللې خو چې یو ځل دې پرم نه اوزه بوزي بیا واپس کولې نشته دي بیا که هغه اوزه خرڅوي نو بیا بې بل پرم کې یا بل ځای کې خرڅوي صحیح ده بیا خان اوزه واخلي او اوزه کور ته روانه کړي لږ ساعت بعد خان کور ته راشي چې وګوري هغه پله اوزه هم موجوده وي اره بیګم د اوزه څه کوي دا کوم ځای نه راووتله دا وزه خپل کور ته راغله خو ته د بل وزه ولې خسته کور ته خو دا راغله کنه ما ته څه پته وه چې دا وزه به خپل کور ته راځي بیا خو مې دغه وزه نه اخیستله چې دا مې کتلې وه داسې وکړه چې دا وزه د چا نه اخیستې وي هغه ته دا وزه واپس ورکړه او پیسې ورنه راواخله ورته ووایه چې زموږ دغه وزه نه شوه خوښه بیګم هغه دا وزه نه واپس کوي یو ځل چې څوک ورنه وزه کور ته بوزي بیا د هغه شوله ما ورنه 45,000 روپۍ دغه وزه اخیستې دی څه 45,000 دا خو څه لږې پیسې نه دي که هغه وزه نه واپس کوي نو داسې وکړه کلي ته بهر لاړ شه هلته کې دې څوک درنه واخلي ټول خلک قربانۍ کوي خان وزه کورنا د خرڅولې دپاره روانه کړي په لاره کې ورته ګجر راشي خانه د وزه خرڅوې که وستې د اختر دپاره واخیستله ګجره دا وزه مې د قربانۍ دپاره اخیستې وه خو ما سره بله وزه شته ده دې د وجې دغه وزه خرڅومه څه ته دغه وزه خرڅوې نو زه بې درنه واخلومه زه خپله وزې پسې پرم ته روان وم ماته مناسب ریټ ووایه چې تکلیف نه خلاص شي ګجره دا وزه مې نن نصیر پرم نه 45,000 روپۍ واخیسته دې نه به نه کم ریټ وي او نه به زیات وي
زه پنځه څلوېښت زره روپۍ دومره روپۍ باندې خو غوا کېږي او ته راته وزه خرڅوې بس اخري ریټ پې دېر زره روپۍ در کوم نوره مرضي ستا ستا دماغ خراب دی زه ورکې پنځلس زره روپۍ تاوان وکړم لاړ شه ته ځان ته بله وزه وګوره زه دا په دې ریټ باندې نه خرڅوم خان اوزه مخکې روانه کي په لاره کې ورته تند راشي او خانا که د اوزا خرڅوې نو زه به درنه واخلم زه هسې نه هم قرباني دپاره زنور ګورم ولې نه تندر دا اوزا خرڅوم خو د دې قیمت پنځه څلوېښت زره روپۍ ده نه به دینه زیات وي او نه به دینه ارزان وي بس ستا مرضي ده څه پنځه څلوېښت زره روپۍ نظیر خو دې نه ده کم تا ته لکه اوزا غوا لیدی شي که خرڅوې نو شل زره روپۍ به درکړم دینه زیاتې به رانه او نه ګورې نوره مرضي ستا نه په پنځه څلوېښت زره روپۍ خو ما اخېستې ده او ته راته شلو زرو نه وایې تا نه مخکې یو کس راته راغلو هغه ډېر زره روپۍ راکولې هغه ته مې نه کور زه لاړ شه ځان ته بله اوزه وګوره خان اهنا ډېر پریشانه روان شي چې دا اوزه به مانا څوک وانه اخلي او خانا د اوزه خرڅوې که خرڅوې نو مخکې نوره مزه زه به درنه واخلم سلطان اوزه ښه خرڅوم خو قیمت یې اول واوره د دې قیمت پنځه څلوېښت زره روپۍ ده دینه به نه کم وي او نه به زیات وي غله کښېنه مړه پنځه څلوېښت زره روپۍ خو داسې څلور وزې کېږي بس اخري ریټ په لس زره روپۍ درکړم بکې ستا مرضي ده که خرڅوې او که نه یې خرڅوې څه لس زره روپۍ ستا عقل لکه کار پرېږده والو زه ورکې ډېر زره روپۍ تاوان وکړم زه دا اوزه نه خرڅوم خانا ما خو درته لسو زرو نه وویل که مخکې لاړ شي نو څوک به درنه پنځه زره هم وانه اخلي اخري بې پنځلس زره روپۍ درکړم دی خبرې سره خان سوچ کوي نه اول کس خو راته دېرشو زرو نه وویل دویم راته شلو زرو نه وویل او دریم راته لسو زرو نه که نوره مخکې لاړ شو نو دوو زرو ته معامله رسي خو په دې بې پنځلس زره روپۍ خرڅ کړم داسې نه وي چې نور توان وکړم خانا څه سوچ کوې وزه خرڅوې او که نه زما نور کارونه هم دي زه بیا بل ځای ته ځم سلطانه ټیک ده زه وزه خرڅوم در باندې خو ما ته نن د دې وزې د لاسه ډېر تکلیف میلاو شو بس ناکام دی نو خان سلطان باندې وزه خرڅه کي سلطان چې اهنا لاړ شي نو خان سوچ کوي نه دا وزه چې ما کور نه روستله اول یو کس مخې ته راغلو بیا بل راغلو دا خو څه اتفاق نه شي کېدی ما په دې لاره باندې یو کس هم مخکې نه لیدلو نن څنګه په اتفاق سره ټول ووتلي ما ته خو څه ګډبر لیدی شي زه سلطان پسې ورځ ته ورځم چې دا وزه اخر دوی کوم پله بیایي بیا خان ورپسې وروسته ورشي سلطان تندر او ګجر یو ځای کې رجموي ګجره دا وزه د قربانۍ دپاره څه بیایي ما تاسو خپله برخه وزه بتلی دي اوس زما نمبر دی ټیک ده سلطان اوزه در سره کور ته بوزه خو خان سره مې ډېر چل او نکو سم مې دوکه کړلو ګجره خان کور کې اوزه دی هغه اوزه به ورنه یوسه دپاره غلا کړو بیا چې خان اوزه وګوري نو اوزه به کور کې نه وي داسې به هغه لاړ شي میلې ته او بله اوزه به واخلي کله چې بله اوزه کور ته رولي نو دا اوزه به مخکې ورته کور کې بان کړو د ولې نه بعد به خان دویمه اوزه هم راولي نو خان سره به دوې وزې شي بیا به خان دوو وزې کې قرباني نه کوي وا به خرڅوي هغه اوزه به مونږ تاسو ورنه په دوکې واخلو سلطان د دومره جنجال څه ضرورت دی خو اوزه دی ورنه غلا بیکو او خان ته به هم تکلیف نشي میلاو سیده به اوزه ورنه کور ته بوزي ګجره قرباني خو چې آرام ځنور کې نه کېږي ما دا سوچ کړی دی چې خان اه اوزه خرڅوي نو اول به ورته ته راشي ته به ورته کم ریټ نه ووایې بیا به تندر ورته مخې کې راشي هغه به نور کم ریټ نه ورته ووایي اخیر کې به زه ورته راشم نو زه به ټولو نه کم ریټ ورته ووایم داسې به خان شکي شي او اوزه به په ما ښه ارزان ریټ باندې خرڅه کړي وا څه زبردست ترکیب دی مونږ خو قربانې دپاره ځناور غلا کړو او ته ځان ته حلال ځناور حاصلوې څه خبره دی وا سلطانه کومه طریقه چې مونږ خان سره استعمال کړه هغه به نورو خلکو سره هم استعمالوو دا دوی ټولې خبرې خان واوري وا جی وا نو دوی زما دپاره مخکې نه دغه پلان جوړ کړی وو اول خو ستاسو پلان خو زما جال ته هم ګورئ سلطانه د دې بدلا به زه درنه خلم زما نوم کوم خان دی خان دوستانو دغه برخه دغه پورې وه دویمه برخه به ډیره زر راشي خو تاسو کمنټ لازمی وکړي بس دوستانو که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان